بیا هم ستړي مشي د کورونا وبا په نړۍ کې عام شوه دا ورسره نو کله کله ډاکټر صاحبان له دې وبا مخکې هم توصیه به همدا وه چې تشویش د سلو مرضونو مور ده او هر کله چې موږ تشویش کوو نو که یو مرض ولرو که ونه لرو ممکن چې هغه مرض په موږ کې پیدا شي. نن هم په خپرونه کې راسره ارواپوه میلمه دی، له ده سره به خبرې اترې کوو په همدې موضوع چې څنګه کولی شو خپل فکر د کرونا وبا پر وړاندې پیاوړی کړو او دغه مرض د تشویش او اندېښنې له لارې زموږ وجود ته داخل نه شي او ورسره دومره مو کړي وي چې د دغه مرض مخه اقل له دې لارې مو ژغورلي وي. اوس توصیه هم د ډېرو ناروغپوهانو ورسره د ډاکټر صاحبانو دا ده چې لومړی څه چې تاسو له دغه مرض څخه ژغورلی شي هغه همدا دي چې تاسو تشویش ونه کړئ، او که مو تشویش وکړه ممکن چې په دغه مرض باندې لا ډېر اخته شي. نننۍ خپرونه کې راسره محمد حسین نظري ارواپوه میلمه ده، له ده سره غږیږو. نظري صاحب ستړي مه شئ، په خیر راغلئ. بسم الله الرحمن الرحیم. د هر څه نه مخکې د ژوندون تلویزیون ټولې لیدونکو اورېدونکو او تاسو ته سلامونه وړاندې کوم. هیله منیم چې یو ښه سهار پیل کړی وي او مننه کوم تاسو څخه چې موږ ته بلنه راکړه. بالکل، شروع به هم له همدې وکړو چې څنګه کولی شو د خپل فکر په ټوله کې د ټولو مرضونو پر وړاندې قوي کړو، غښتلی کړو، پیاوړی کړو. نو اصلا موضوع دا ده چې د انسان که چیرې مغز نه وي آماده نو خامخا وجود هم ورسره نه آرامه ده. د اروایي له نظره باید انسان کوشش وکړي چې هغه څه چې د انسان ذهن ته ورسېږي د هغې څخه ځان لرې والی وسي، یعنې ذهن ته داسې شی وروانه شي چې هغه د دې لامل شي چې ده ته نورې ستونزې هم رامنځته شي. د هغې جملې څخه موږ دا د نننۍ چې کومه موضوع ده چې کرونا وایروس په اړه باندې ده، یوه وبا ده چې راغلې ده. نو بدبختانه باید ووایو چې اوس داسې ده چې بدون له دې نه چې په رسنیو کې دا ویل کېږي یا په کلیو بانډو کې په ولسونو کې دې باندې بحث کېږي، نو دا یو ذهني ستونزه داسې پیدا شوې ده چې هر سړی ترېنه ویره لري چې یاره کېدای شي چې زر به ماته راورسېږي. نو همدا ویره د دې سبب شوې ده چې امکان د دې شته که چېرې ویره ډېره زیاته شي نو بدون له دې نه چې دی وغواړي که ونه غواړي نو د انسان ژوند داسې ده چې که یو څه ته ځان ورمخکې کوي هماغومره هغه در باندې تاثیرات زیات. نو په دې اساس باندې زما هیله دا ده چې هغه کسان چې ډېر زیات تشویش لري، ځکه دا په مرور د زمان که تشویش وکړي دا په ډېر عمیق یا دروند فکر باندې کېږي چې دا به وروسته د دې سبب ګرځي دته نورې ذهني ستونزې رامنځته شي، ولو که دا مرض وي که نه وي نو دی به دې له ستونزو سره خامخا مخ وي چې دا د دې سبب ګرځي چې دته نور مشکلات هم په ټولنیز ژوند کې رامنځته شي. نو په دې اساس باندې که چیرې دوی غواړي چې له دې مرض څخه حد اقل رواني بیا ذهني ستونزه ورته پیدا نه شي نو دوی باید د ځان لپاره که نور هیڅ نه وي چې یو آرامه ځای ځان ته انتخاب کړي په هغه کور کې، د هغې سربېره کولی شي چې دوی هغه په رسنیو یا په خبرونو کې یا په ټولیزه کې چې دا خبر وړاندې کېږي نو کوشش دې وکړي چې دی هغې ته متوجه نه وي، ځکه موږ بدبختانه دا ده چې اوس کله چې د خبرونو وخت راورسېږي نو ټول په کور کې دې ته متوجه وي چې ودرېږه. اوس به نن په دې کې ویل کېږي چې یاره په نړۍ کې دومره کسان په دې مرض اخته شول، دومره کسان ووژل شول، په هېواد کې دومره کسان شوي، نو دا خپله درته ذهني ستونزه پیدا کوي. دی په دې پوهېږي چې ولا امکان دی ولري چې ماته راورسېږي تر دې پورې، نو خپله ځان ته یو ستونزه پیدا کړه. نو دا د دې سبب ګرځي چې په ټولنه کې هم داسې وګړي شته چې خبرونو اورېدلو نه ځان وساتل شي، یعنې په مجموع کې هغه څه چې دته د دغه وایرس په مقابل کې ستونزې رامنځته کوي هغې څخه دې دا ډډه وکړي. یعنې که دی غواړي چې خبرونه وګوري هره ګړۍ دې یا هر ساعت دې ته نه کښېني چې زه دې باید خبرونه وګورم، که ګوري حد اقل یو محدود حد دې ورته وټاکي، مثلا د ماښام شپږ بجې یا اوه بجو خبرونه دې وګوري چې دی دغه خپل مطلب ترېنه ترلاسه دی. که د ورځې ټوله ورځ په کور کې ځکه قرنتین موضوع ده خامخا به دی په کور کې موجود وي، او دی چې کور کې ده دی وایي چې راځه خو اوس خو برقونه هم څه نا څه ښه شوي دي ګزاره کوي، نو دی حتما متوجه ده چې اوس په خبرونو ټایم شي اول همدې ته متوجه چې زه باید دا وګورم. نو که چیرې غواړي چې دین هغه شي حد اقل هغه خبرونه ځان لږ لرې وساتي، د هغې تر څنګ ځان ته په کورنۍ کې داسې یو فکر رامنځته کړي چې حد اقل ځان ته په خپل کور کې
د یو لوبو سیستم رامنځته کړي، خپل اولادونه دې ته راټول کړي، سره هغه یو موضوع منځته راوړه چې په هغې باندې بحث وکړي، یعنی د دې نه د ذهن لرې وساتي تر څو چې حداقل دی په څه ناڅه په امن کې وي او د دې مرض څخه لرې پاتې شي. دا کار باید خامخا ترسره کړي دوی. نو د دې لپاره یو سرګرمي دې رامنځته کړي په خپله کورنۍ کې، ځکه بدبختانه زموږ خو ټولنه داسې ده چې په دې کې کله چې موضوع رامنځته شو زموږ ماشوم ته هغه موضوع رسېږي، زموږ خویندو ته هم رسېږي، زموږ مورګانو ته هم رسېږي، نو په هغې باندې ټوله به تشویش کړو. د دې لپاره حداقل مختلفې لارې موجودې دي. د هغې جملې څخه یو دا چې دوی په همخ کې مې ویلې چې په کورنۍ کې د دوی ځان ته وکولی شي چې هغه څه چې دوی د ځان لپاره ښه ګڼي، مثلا وایم چې په کور کې د ځان ته یو د لوبو سامان پیدا کړي، دوی د په هغې باندې کار وکړي، یا مثال داسې دې وکړي چې په کور کې د ځان ته د ورزشي سیستم برابر کړي، ځکه ورزش داسې یو څه ده چې هغه کولی شي د انسان وجود تفریح کړي د هر مرض په مقابل کې. د هغې جملې څخه ګر چې دا موضوع داسې ده چې زموږ ټولنه د اقتصادي مشکلاتو سره مخ ده، اکثره داسې غریبي کورنۍ موږ لرو، خو د هغې سربېره هم دوی دې وکولی شي چې هغه خپل غذایي سیستم چې ده دې کې هم لږ څه ناڅه منظموالی راولي، یعنې په منظم ډول دوی خپل خوراک هم وکړي. نو دا هغه څه دي چې دوی کولی شي ځان له دې مرض څخه څه ناڅه وساتي. خو مهمه دا ده چې دوی باید ورزش ته لږ زیاته توجه وکړي، د هغې تر څنګ ځان ته یو سرګرمي په کې رامنځته شي، په خپل کور کې رامنځته کړي. نو دا د دې سبب کېږي چې انشاءالله دې خپل دی. دغه ویروس داسې یو ناروغۍ ده اوس که ورته وکتل شي چې لکه څنګه چې وړاندې تاسې هم یادونه وکړه، که انسان ډارېږي که نه ډارېږي خو دغه ویروس یې ډارېږي. مثلا ډېری داسې کسان هم وو چې وړاندې به له ناروغیو دومره ترس او ویره نه لرله، خو اوس دغه هم یو تشویش دی، وایي چې جنازه کې به مې څوک ګډون وکړي او به نه کړي. بعضې نور مسایل شته چې هغه پیاوړي کسان فکرن چې ډېر غښتلي پیاوړي کسان، هغوی هم ډارولي دي، ډېر زیات ډارېږي ورڅخه. ستاسو له نظره دغه ډول فعال کسان چې فکرن جوړ کسانو روغ کسانو، هغوی اوس هم یو ډول په تشویشي حالات باندې اخته دي، څه کول پکار دي ورته چې له دغه حالت څخه بېرته لومړي حالت ته ولاړ شي؟ نو د دې لپاره لومړی دا چې هغه کسان چې خصوصا په طبابت برخې کار کوي، دوی باید یو عامه ذهنیت رامنځته کړي. موږ که چېرې ګورو مثلا دا چې عامه ذهنیت دا ده چې دوی ته باید وویل شي چې یاره، ځکه اوس که رسنیو کې موږ وګورو یا نورو ځای کې عموما دا ډېر زیات ده، وایي چې والله مشکل دا دی چې تاسې باید حداقل ګڼه ګوڼې ته لاړ نه شي چې دېنه خلک مخکې وایي، کې واقعیت خبره ده. خو داسې یو موضوع باید په دې رسنیو کې رامنځته شي چې دوی باید ورته ووایي چې حداقل دومره صحیح ده چې دا یو داسې ویروس ده چې حتما راځي او د انسان د مرګ سبب ګرځي، خو د هغې سربېره هم داسې یو خپرونې باید سړی ولري چې هغه یو داسې یو جنګه ولري چې هغوی ته یوه روحیه ورکړي، هغوی ته روحیه ورکړي چې تاسې حداقل، ځکه اوس چې څومره تاسې ګورئ دا د دې لپاره ده چې یو هر فرد چې دا خبرونه یا دا کوم څه اوري یا په کلي بازار کې دوی ټول یو ویرې اخیستي دي. ویرې دا ده چې زه هم یوه خبره کوم تا ته هم چې داسې مرض ده، هغه هغه ته رسي، هغه بل ته رسي، زه وایم چې دغه منفي فکر له منځه وځي. کله چې یو شخص مثبت ګرا شو، یعنی مثبت فکر یې ولرو، ده چې یاره دا ویروس وی هم دومره زیات نه ده. بله دا ده چې مهمه خبره دا ده چې باید الله تعالی ته رجوع وکړي. الحمدلله موږ مسلمانان یو، هغه خپل 15 وخته لمونځ په وخت سره وکړي او دا سعودي هغې تر څنګ تلاوت وکړي، ذکر اذکار وکړي. نو دا هغه څه دي چې دی کولی شي ډېر ذهني ارامتیا انسان ته وربخي. کله چې ذهن ارام شو، انشاءالله دا د هغې څخه لرې کېږي. نو کوشش دې وکړي چې یو فرد په دې مرض باندې اخته کېده، نو ځان ته دي هغه تقسیم اوقات مطابق، ځکه په کور کې پاتې شوی ده، حداقل دومره دې وکولی شي. زموږ متاسفانه چې مولوي صاحبان هم لږ څه ناڅه په دې اړه باندې هغه کوي مشکلات شته چې ورته وایي داسې وکړي. زه وایم که چېرې داسې به مثال زه ورکړم ورته، په پخوا داسې و چې کله به موږ الحمدلله مسلمان ته داسې و چې پیغمبر علیه السلام زمانه کې اوبه چې به راغله، پیغمبر علیه السلام به الله تعالی ته رجوع وکړي، دوه رکعته لمونځ به یې وکړي، نو خدای تعالی به مشکل حل کړي. یا زموږ هم په هېواد کې کله به چې وچکالي راغله، نو د کلي مولوي صاحبانو به ویلې چې راځئ موږ ځو یو دښتې ته به لاړو، هلته به یې د استسقاء لمونځ وکړو، پروردګار ته بېرته به چې راتاو شو، نو هغه مشکل به الله تعالی به باران شروع کړي. نو سوای ما کچیر دغه سی کار وشي، ګر چې اوس په غړګونی ته تک نه د پکار او هغه سیمو کې چې مثلا دا ورس تر اوسه پورې تل نه ده، ولی سی باندې دا کوشش وکړي چې الله تعالی ته د رجوع کې لاړ شي او د شته پروردګار ته د وزور کې چې خالقه
ځکه هغه دا چې پیدا کړی د مونږ الحمدلله مسلمانان وي چې هر څه د الله تعالی لوري کې دي، خو که بدي که شر ده او که خیر ده، نو په دې اساس باندې دوی کوشش وکړي. زه وایم چې مولوي صاحب باندې زمونږ دوی د وزې لپاره چې وشي خلکو ته په دلته دې راشي زمونږ په ځای باندې زوم چې هغوی راشي خبره به دلیل دا چې هغوی علمي له نظره ورته وایي چې یاره تاسې باید داسې کار وکړي. نو که چېرې شوی الله تعالی ته رجوع وکړو لاړ شو بس لمونځ وکړو، حد اقل پروردګار ته به داسې اصول وي چې په هغه لمونځ کوونکو کې چې د هغه وزر ومنل شي، چې زمونږ له دې ټولنې څخه همدارنګه له نور مسلمانان د نړۍ څخه حتی په مجبور کې د ټول انسانیت څخه دغه وبا چې راغلي. نو ځینې هېوادونو کې هم شته دي، کنه چې حتی ډاکټران په دې مرض کې د چارشي د رواني تکلیف ورته پیدا شوې ده، خپله هغه رواني هر څه د لاسه ورکړي دي. نو هغوی باید څه وکړي؟ ولې داسې کېږي؟ اصلا داسې ده چې دا ویره چې کله انسان ته راغله نو دا داسې یو څه ده چې د دې نه تېښته نشته، نشي کولی. هغه ډاکټر چې په اخته ده مونږ تاسو ګورو چې اکثره داسې کسان دي چې هغه متخصصین دي، حتی خپل ژوند هم له لاسه ورکړ مړه شو. دلیل یې دا ده چې هغه خپله هم دا ژوند چې د انسان لپاره ډېر زیات ارزښت لري، د هر څه نه مخکې انسان لپاره ژوند ډېر ارزښتناک ده. د چې کله هغه ډاکټر اوس په نړۍ کې نورو مونږ ګورو چې بدون نه دینه چې کېدای شي هغه مرض به ختم شوی هم یو څه ناڅه، خو بیا هم یو رواني مشکل دوی ته پیدا شوی. دلیل یې دا ده چې دی په هغه صحنه کې موجود ده او هر څه یې په خپلو سترګو لیدلي دي، چې هلته یې مړینې لیدلې، هلته یې داسې کسان لیدلي چې په خپل حاله ماده تاسو چې لنډه وځي ورته دوی په مخ کې ژوند له لاسه ورکړی ده. دا خپل یو ذهني شوب ده چې حتما انسان ذهن ته راځي، ځکه ذهن داسې یو عیار ده چې هغه حتما د مشکلاتو سره مخامخ ده. ته که وغواړئ که ونه غواړئ، نو حتما ځینې داسې واقع رامنځته کېږي چې د انسان ذهن کې هغه شوب مومي، نو حتما دا لاملونه شته پکې. نو هغوی هم د خپل ځان لپاره مجبور ده چې داسې محیط رامنځته کړي، داسې ماحول رامنځته کړي چې حد اقل لرې سیمو ته لاړ شي، مثلا آزاده فضا وي، مثلا شنه ساحه وي، د هغې تر څنګ اوبه وي. نو دا د انسان ذهن لپاره خامخا یو څه ناڅه سکون ورکولی شي چې یو څه آرامتیا دې ته رامنځته کړي. ډېر ښه. کله کله داسې کېږي چې ځینې وختونه خو مرض شدت زیات وي ځینو مرضونو، ځینې وختونه شاید رازور شي. ستاسو له نظره چې اوس د مرض شدت خلک بیرولی دي او کنه شاید دغه مرض دومره خطرناکه کړی دی؟ ځکه اوس خو چې کتل کېږي مړینه هم هغومره نه ده، مثلا سلو کې څلور کسان له دغه مرض څخه وژل شوي زموږ په هېواد کې. ستاسو له نظره چې کوم یو په دغو دواړو کې دغه مرض زموږ په هېواد کې دومره خطرناک کړی دی چې په کلو بانډو کې ورسره په هر ځای کې که موږ وګورو ښارونو کې یو ویره حاکمه ده، سره د دې چې خلکو هغه اولیه تدابیر هم کړي، قرنطین هم دي خپلو کورونو کې، خو بیا سره د دې هم په کور کې هم ډاریږي، ډار موجود دی د دې مرض شدت کنه بې ځایه شایعاتو دغه مرض خطرناک کړي. اصلا هغه د مرض شدت که څومره وي یا نه وي، دا شایعات داسې یو شی ده چې دا کله ورسېده، ځکه موضوع داسې ده چې زه دلته یو خبره کومه، مثلا وایم چې په دې سیمه کې یو نفر خپل ژوند د کورونا د مرض له لاسه ورک، هغه چې کله د دې د کلی اخر سر ته رسیږي، نو د دې موضوع نه داسې یو څه جوړېږي چې هغه اخري کس خامخا د دې نه وېرېږي چې دا به څه رقم مړ شوی. اصلا هغه د ویرې یا د دې مرض شدت که څومره وي که نه وي، اصلا دا شایعات د دې حساب شوي دي چې خلک ډېر زیات په ویره کې اچولي دي. اوس کلیو بانډو کې شاید داسې سیمه وي چې هلته بېخي نشته، ځینې ولایتونه زموږ او تاسو شته شاید هلته بېخي دا مرض تر اوسه تللی نه وي، خو هغوی چې کله اوري د رسنیو یا د مثلا د فیسبوک له لارې یا د نورو له لارې دوی اوري، نو هغوی د دغې اساس باندې هغوی ویرې اخیستې دي چې امکان لري چې ما ته هم راورسېږي، امکان لري چې زما کورنۍ پې اخته شي، امکان لري چې نور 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 څه باندې وشي. نو دا شایعات اصلا د دې سبب شوی دی چې خلک ډېر زیات په تحصیل لاندې راوسي دي، ډېر زیات مشکلاتو سره مخامخ کړي دي، که نه مرض به دومره یا شدت ولري یا بې ونه لري. ځکه موږ تاسو اورو چې په تر اوسه پورې الحمدلله زمونږ د نورو ملکونو په پرتله باندې زمونږ په هېواد کې څه نا څه هغه د مثبت چې څومره هغه شوي دي، ټیسټونه شوي دي، نو دومره زیات نه دي د نورو ملکونو په پرتله، یا دومره زیات هم نه دي، خو دغه شایعات د دې سبب شوي دي چې خلک دې ته هغه کړي دي چې ولله رښتیا هم یو وحشت کې داسې ځان ګڼي چې ولله مشکلات ډېر زیات وي، دا به حتماً داسې وي یا به نه وي. نو دغه شایعات زه وایم چې دې لپاره چې خلک هغه شي په لرو سیمو کې، هغه سیمو کې چې بېخي نشته، حداقل هغوی ته دې هماغه کلي ولس کې زه وایم که نور هیڅوک نه وي، زموږ ملا امامان زموږ مولوي صاحبان دې دغه وکړي، خلکو ته دې یو توصیه وکړي چې یاره ستا دا مرض شته، حتما شته، بدون دې نه چې اوس راغلی، دا په هغه وخت کې چې پیغمبر علیه السلام په هغې وخت کې هم دا اوبه راغلې وه، دا شته، دا موجوده ده، خامخا راځي د الله تعالی له لورې ده. هغوی دې دوی ته توصیه وکړي چې یاره شته دا مرض، خو دومره هم تاسې ځان مه احساسوئ چې داسې وشو زما کلي ته به راورسېږي، زه به وفات شم، یا په بل شي یا په بل شي دغه مشکلات. نو اصلي لامل یې دا شایعات د دې سبب شوي چې خلک ډېر زیات په ویره کې. نو وروستۍ پوښتنه به هم همدا کړو، نظري صاحب، چې د امکاناتو ډېرښت
او کانا په کور پاتې کېدل یا د امکانات جوړول کوم یو د فکر لپاره مولو کې ډیر وانډه لري د کورونا مقابله. نو اصلا د کور کې پاتې کېدل خو ځکه اړین دي او څه ناڅه ښه تاثیرات هم لري، خو بدبختانه زمونږ په ټولنه کې داسې ده چې زمونږ خو افغاني ټولنه ده او په افغاني ټولنه کې خامخا د کور غړي چې وي نو حداقل شپږ اته لس کسانو پورې صحیح ده. نو دا هم داسې ده چې اوس نه یو بعضې دا سبب کوي چې والا زه د خپلو ملګرو څخه زه له خپلوانو څخه لرې پاتې شوی یم، یو ځان ته یې خپله یو فکر پیدا کړی چې والا فلانی به څنګه اوس ټلیفون شته اړیکې شته ته کولی شي دې لار نه هم خپلوانو سره اړیکې ونیسي. د هغې سروې را په کور کې بدبختانه باید ووایم چې ځینې کورنیو کې داسې شته چې پلار یا مشر رور یا خور یا مور دا پکه چیرې وظیفه کې وه ذهن بیا هلته لږ ارام و، اوس چې کله کور کې راټول شوي دي خپله ذات ته یې مشکل جوړ کړی دی. هغه د ماشومانو سره په کور کې عادت نه و چې ځکه دی به وظیفې ته تم اولادونه به په کور کې پاتې وو، هلته به غالمغال نه و نور مشکل به نه و. اوس چې کله دی په کور کې د خپل اولادونو ته هم یو د یو خپله ستونزه پیدا کړې ده، دلیل یې دا ده که هغه چیرې یو عادي خبره مو کې یو غالمغال وي نو دی پرې باندې راخیست کړي چې بچه ته مه غږېږه شور ماشور مه کوه، نه داسې نه شي کېدلی، بلکې ته د خپل اولادونه راټول کړه دای کښېنه وځان سره یا هغه لپاره یو منظم سیستم جوړ کړه، ورته ووایه چې په دغه ساعت کې به تاسې دغه شی درس لولئ په دغه شی کې، حداقل که نور څوک نه وي پلار یا مثلا مور یا بل کور کې څوک غړی وي خپل اولادونه یا خپل ماشومان دې راټول کړي کېدې نه د هغې سره د یو سیستم جوړ کړي، حداقل درس دې ورته شروع کړي، نور هر څه چې دوی په نظر باندې ښه ښکاري د هغې سربېره همدا پلار دې ورسره راوځي، ځکه زموږ او تاسې په سیمه کې اکثره کورونه غټ دي او ویلې لري، نو په هغې کې دې حداقل ورسره څه ناڅه لوبې ورسره ترسره کړي، نو دا هغه څه دي چې کولی شي د دوی په هغه باندې تاثیرات وي. بلې ورزش او دا د ماشومانو لپاره، ځکه ماشوم خو داسې ده چې هغه ته چې کله ذهن ته یو خبره ور ورسېده هغه د هغه په ذهن کې ډېره زیاته زر پاتې کېږي نسبت د غټانو په پرتله باندې. نو دوی دوی کوشش کوي چې حداقل خپل اولادونو لپاره زمینه د دې برابره کړي، مو ویلې چې اویلیګانې شته خامخا موږ ټول لرو، حداقل ورزش وکړي دی ورته که نور دی نه شي کولی کېږي نه ورته هغوی ته دی چې په منظم ډول مثلا شاید عادي منډه وکړي یا مثلا نور د لوبو سامان حتما کورو کې شته موجود دي، نو دا به د دې سبب شي چې انشاءالله چې دوی لپاره حتما یو څه ناڅه هغه پیدا کېږي. بل خو اوس تلویزیونونو کې هم یا رسنیو کې هم یو څه شته چې څه پروګرامونه شروع کړي، مثلا درسونه دي یا بعضې نور داسې ښې خپرونې دي کولی شي هغې نه هم څه ناڅه دوی ګټه پورته کړي، نو دا به دې سبب شي. خوشحاله اوسئ، له راتګ مو مننه. محمد حسین نظري را سره په همدې غږېده چې څنګه کولی شو د کرونا په خلاف جګړه کې خپل فکر پیاوړی کړو او له دې لارې په کرونا باندې برلاسي شو بریالي شو. ورزو یوې برخې ته دغه برخه هم سره ګورو، بیا به نو له بل مېلمه سره ګرځو خپرونې ته ملتیا هم وکړي.